یا هم سلامونه ملګرو، په دې ویډیو کې تاسو درخوی چې د ډیوی لاتری نتیجه څنګه کتلی شي، یعنی که راوتلی وي تاسو کوم پیغام سره مخامخ کیږي او که نه وي راوتلی کوم پیغام سره مخامخ کیږي، په کوم ځای کې تاسو کتلی شئ. نو په دې پروسه کې موږ د دواړو وګورو. ښه، موږ سره دوه کسان دي چې یو ته راوتلی ده او یو ته نه ده راوتلی. نو تر ټولو د مخه راځي تاسو خپل بروزر کې نوشته کوئ ډیوی لاتری مې چې نوشته کړو، ګوري دغه لومړنی سایټ dvprogram.state.gov دغه د دوی رسمي ویبسایټ ده. په آخر کې .gov چې راسي د دې دا معنی دا ده چې یعنی دا د دوی دولتي ویبسایټ ده او رسمي ویبسایټ ده. په دې باندې کلیک کوو، دې باندې چې کلیک وکړو دغه صفحه موږ ته خلاصیږي. دغه نور معلومات هم شته، یعنې تاسو کوم کتلی شئ، 2020 هم لا تر اوسه کتلی شئ او 2020 کتلی شئ. چیک سټیټس باندې کلیک کوو، په دې مې چې کلیک وکړو د هغه نه وروسته بیا تاسو ته دا صفحه خلاصیږي. دا صفحه چې درته خلاصه شوه بیا کنټینیو باندې کلیک کوو. کنټینیو نه وروسته ګوري دلته درې شیان مهم دي. ښه، دغه تاسو نه غواړي، یو کنفرمیشن نمبر ده او دویم ستاسو تخلص ده او دریم ستاسو تاریخ تولد ده. څلورم دغه یو کوډ ده چې خپله اوتومات جنریټ کیږي په دې ویبسایټ باندې د سکیورټي د امنیت لپاره. نو دغه شیونه د کوم ځای تاسو کوئ، کله چې تاسو ثبتنام کړی ده په هماغه ځای کې تاسو ته یو ورقه درکوي، یا که مو خپله کړی وي تاسو ته په هماغه نتیجه کې تاسو ته یو ورقه درکوي، لکه دغه داسې یو ورقه تاسو ته درکوي. ګورئ دغسې یو ورقه، نو دغه ورقه تاسو باید له ځان سره ولرئ چې په دې کې هغه نوم ده مکمل، هغه تخلص موږ هلته ورکوو، کنفرمیشن نمبر ده، د هغه وروسته تاریخ تولد ده، د هغه نه وروسته دا سیګنیچر دی. خو دغه درې شیان موږ ته ضروري دی. راځو تر ټولو لومړی هغه کس ګورو چې کامیاب شوی ده، یعنی موږ سره یو کس ده چې کامیاب دی. دلته کنفرمیشن نمبر ورکوئ، دلته تخلص نوشته کوئ. صحیح ده، دلته تاریخ تولد نوشته کوئ، دلته دغه نمره نوشته کوئ، سمیت باندې کلیک کوئ. ګورئ ملګرو، که چیرته ستاسو معلومات غلط وي، دلته په نوم کې وي، تخلص کې وي، په کوم ځای کې مشکلات وي، بیا تاسو دغه پیغام سره مخامخ کیږئ، دغه ژیر پیغام سره مخامخ کیږئ. نو ډیر دقیق باید تاسو خپل معلومات وګورئ چې په هغه کې مشکلات نه وي. دلته راځو موږ سم معلومات ورکوو، دغه نه وروسته بیا دغه نوشته کوو خپل نمبر. سبمیټ باندې کلیک کوو، ګورئ واوا دا کس کامیاب شوی ده. دا به ډېر زر امریکا ته ولاړ شي. دلته نوره ټوله پروسه دلته نوشته کیږي او دلته په لومړی ځل باندې تاسو ته یو کنفرمیشن کوډ هم درکوي چې دلته اوس نشته. نو دا کس کامیاب شوی ده. که چیرته تاسو کامیاب شوي یاستی، تاسو دې پردې سره مخامخ کیږي. ګورئ دلته نوشته شوی دی یو هاو بین رینډملی سلیکټډ فار فیوچر پروسیسنګ ان د ډی وی پروګرام. نو دا کس کامیاب شوی ده. اوس راځو ګورو هغه کس چې نه وي کامیاب شوی هغه ته کوم پیغام راځي. دلته هم باندې کلیک کوو، بیا کنټینیو ته راځو، کنفرمیشن نمبر نوشته کوو، تخلص نوشته کوو، تاریخ تولد نوشته کوو او لاندیم دغه امنیتي کوډ نوشته کوو. سبمیټ باندې کلیک کوو. دا وګوري یو هاو ناټ بین سلیکټډ. که چیرته ستاسو د ویزا لاتری نه وي راوتلی، تاسو دغه پیغام سره مخامخ کیږي، تاسو ته نوشته کیږي یو هاو ناټ بین سلیکټډ. نو آینده کال کې تاسو کولی شئ بیا چانس وازمئ، نا امیده کیږئ مه. بیا هم ډیره مننه، په آینده ویډیوګانو کې تاسو ته ښیو چې څنګه تاسو د لاتری لپاره ثبتنام کولی شئ، په کوم وخت کې دا ثبتنام کیږي، کومې بهترینه وخت او بهترینه طریقه څه ده. بعضې کسان ثبتنام کوي چې هغوی اشتباوي کوي، بیا دلته دوی وایي چې ولا موږ ته نه راوځي، زموږ قسمت خراب ده. نو تاسو سره قسمت هم همکاري کوي او بل تاسو باید هغه ثبتنام ډیر دقیق وکړئ. نو د ثبتنام مکمله ویډیو موږ تاسو ته نشر، هغه ویډیو چې موږ کله نشر کوو، د خبرتیا ترلاسه کولو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي، تر څو تاسو د آینده ویډیوګانو خبرتیا ترلاسه کړئ. مننه.